د دولتي پونتونونو د بیرته پیل کېدو په اړه په ختی ځون کې د الفلاح پونتون له استاد عبدالبصیر سبون سره خبرې کوم چې هم دا اوس په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. سبون صاحب سلامونه، پروګرام ته په خیر راغلی. ویل کېږي چې په ختی ځون کې ډېر انجونې نن پونتونونو ته ورغلی وي د لوړو زده کړو لپاره. د طالبانو نوي شرایط څه دي او دوی پونتونونو ته څه سپارښتنې کړي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او ټولو درنو خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. اول خو ټولو زیات د خوشحالۍ خبر دا دی چې د وخت چې پایندو او ورونو دا هیله او امید درلود چې پوهنتونونه دې پرانیستي. نن خوشبختانه چې د ځوانانو او د پایندو لپاره دا یو ډېر بختوره ورځ وه، ښه ورځ وه چې پوهنتون پیل شو. په کول کې د اسلامي امارات دغه اقدام هرکلی کوو، ځکه د پوهنتونونو بندښت هم د خوب روحیه او روان باندې او همدارنګې د ځوانانو محصلینو د ټولو په روح روان باندې یو ډول بندي تاثیرات پېښ کړو او همدارنګې نړیوالو ته هم د اندېښنې وړ وه. په دې کې د خوشبختۍ خبره دا ده چې خویندو ته هم هماغسې د زده کړو چانس ورکړی، خو یو څه تفاوت دی، دوی ته وختونه بیل کړي، ځانګړي کړي دي. دارنګې نور مسلینو ته هم نن دا چانس برابر شو. فکر کوم چې داسې خاص تغیرات پکې نه دي راغلي، یوازې د خویندو په برخه کې چې هغوی لپاره بیل کړي دي او نور د پخوا په شکل باندې دوی ته بهیر روان دی. نصاب کې هم فکر کوم تر دې دمه پورې خاص بدلونونه نه دي راغلي. که یوازې د نجونو او هلکانو د ټولګیو د جلا کولو مسله وه، نو دا خو په ډېر کم وخت کې ترسره کېدلو. ولې پرې څه باندې پنځه میاشتې ولګېدې؟ دغومره اوږد ځنډ د ځوانانو پر درسونو باندې څه اغېزې کړي دي؟ معلومه خبره ده چې دغه پنځه میاشتو نه لا زیات وخت وشو چې پوهنتونونه تړل شوي وو. په کل کې د محصلینو علمي سویه او د هغوی په زده کړو په بهیر باندې ناوړې اغېزې پرې او بحث دا دی چې دوی تر ډېره حده پورې اقتصادي ستونزې او یادولې چې موږ تر دې دمه پورې دا توانایي نه لرو، ځکه دلته د محصلینو لپاره د دالي سهولتونه برابرولو، د استادانو معاشونه او یو شمېر نورو اړتیاو ضرورتونه وو چې هغه مالي ملاتړ ته ضرور و. نو فکر کوم چې یو حده پورې دا ستونزه به مالي حل شوې وي. خوشبختانه چې اوس دا زمينه برابر شوه، ټیک نشته چې په یوه برخه کې ولې زیان ولید، خو دوی هم وختل شاید ځینې تغیرات په دوست راشي، ځکه موږ دومره اورو په نصاب کې به تغیرات راولي، نورو اصولو او لوایحو مقررات به هم تغیرات راځي، خو اوس پیل کې وشو دا یو ښه اقدام. سید، تاسو د شرایطو او تازه طرز العملونو خبره وکړله. پخوا به نجونو او هلکان په بورسونو باندې بهر ته تلل. آیا پوهیږئ چې طالبان به نجونو او هلکانو ته اجازه ورکړي چې په نورو هیوادونو کې لوړې زده کړې وکړي، خصوصا نجونو ته؟ فکر کوم چې په دې برخه کې خو جدي اندېښنه دا موجوده ده چې تر دې دمه پورې حکومت د نړۍ د هیڅ هیوادونو سره ډیپلوماټیکې اړیکې نه لري. تاسو وکړه چې اوس کې شتري هیوادونو هغه بورسونه چې د افغانستان محصلینو ته او خویندو ته او ورونو ورکول لمبه د مرغه چې هغه لغوه اعلان کړي، نو مخکې له دې نه چې موږ زموږ خویندې زموږ ورونه نورو نړیوالو پوهنتونونو ته لار پیدا کړي، تر هغې چې زموږ حکومت د نورې نړۍ سره ډیپلوماتیک اړیکې ارتباط کمی کړي، د رسمیت پېژندنې بحث مطرح نه شي او رسمیت پېژندنه رامنځته نه شي، زه فکر کوم چې دا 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 کار شونی نه دی. او دغه مسالې یقینا د محصلینو په روح روان باندې یو ناوړه اغېزه کړې ده، ځکه پخوا به محصلینو ډېره زیات کوشش او هڅه دا کوله چې په زحمت وباسي فارغ کړي او دوی نورو نړیوالو پوهنتونونو ته پر همدې برسټ لار پیدا کړي، خو تر هغه چې دا ډیپلوماټیک اړیکې او نړیوال روابط په دغه حال وي وخت ډیر کم د اجازه راکړي چې یو بله مهمه پوښتنه هم مطرح کړو. بیا به له تاسو سره خدای پاماني وکړو. د کابل د پوهنتون په شمول د ځینو لویو تعلیمي مرکزونو استادان له هیواد څخه وتلي دي. په ختی ځون کې وضعیت څنګه دی؟ آیا د پوهنتون کافي استادان شته؟ دا یو ډیره لویه خلا ده یقینا. موږ درې کټګوري استادان چې دي هغه په پوهنتونونو په دولتي پوهنتونونو کې، یو خو هغه استادانو چې ولسمشر په ځانګړي حکم باندې د دولت په ډېرو نورو مهمو ارګانونو کې د علمي قدر په حفظ سره هغوی ټاکلي وو، هغوی بېرته د تقرر پروسه نه ده شروع شوې.
یو شمیر استادان چې دی په موجوده بهراني حالت کې هغه بیلابیلو هیوادونو ته لاړ او هیواد یې ترک. یو شمیر استادان چې هغه بهراني هیوادونو ته په سکالرشپونو برستون تللی وو دا غوی په برخه کې مادي خنډه ده چې شاید بیر تنه کې د دې ترڅنګ د استادانو معاشونه هم کم شو او چې ورځ تر بلې ګرانه زیاتیږي او د استادانو معاشونه هم کم شو دا هم په یو اکیډمیک بهیر باندې یو ډول ناګه ډېره زیاته مننه کوم سبون صاحب ستاسو وخت او توضیحات څخه کور مو ودان.